يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. بسم الله. ساده سپیکر نه راکړو. وعلیکم السلام. خیر علیکم. السلام علیکم. خیر. اٹیک کرو. بسم الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. درد پاک پر شکر سر ہوئی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. يا أيها الذين آمنوا اے مومنانو لا تتخذوا الذين من سيتاسو اے خلق لراب نتخذوا چنسی دی دینکم دین ستاسو لراب هدوان پٹوکو سرا ولعبن و پمسخرو سرا من الذین دائی خلقنا اوتوا الكتاب چورکڑ شور دیتا کتاب من قبلکم مخکستا سنا والکفار و کافران لرا اولیاء پا دوستی سرا واتقوا اللہ اویرگی دا اللہ تعالینا ان کنتم کچرتی تاسو مومنین ایمان راوڑن کی. محترم سورت مائدہ شپگم سپارہ او آیت نمبر 57. محترم مخی رکوع کی مضمون ذکر کی دا چی تاسو دا اہل کتاب سرا دا یہود او دا نسوارو سرا اغا مقاطعو کی اغا دا زڑ تعلق اغا قلبی محبت ور سرا مساتی اغا خپل رازون ور سرا مساتی. نو پدی رکو کہ ہم دک مضمون ذکر کی گی چی المقاطعت مع الیہود والنسوارا چی دی یہودو دی نسواراو سرابا مین نساتی دی سرابا دوستی نکوی دی سرابا اغخپل رازدارانا تعلق مساتی. خلاصہ دی رکو دا کنا چی دا اللہ تعالی دی دشمنانو سرا مقاطعہ ولی پکار دا. نو دا اغی علت دا دے کنا چی ہوا استہزاؤہم بالدین چی دی دا دین پورے ٹوکی کئی دی دا اسلام پورے ٹوکی کئی دی دا قرآن پورے ٹوکی کئی دی دا پٹکی پورے ٹوکی کئی دی دا گیری پورے ٹوکی کئی دی دا مسجد پورے ٹوکی کئی دی دا آزان پورے ٹوکی کئی دی دا مس پورے ٹوکی کئی خواہ بس چی کم شے والا مخیل وردی کنا نو بس اغی سر لگیائی نو علماء کرام ذکر کئی وی پا دک کی بنیاد باندے حکم دا شریعت دادے چی کم خلق
د احکامات شرعیو پورې استهزاګانې کوي، ټوکې کوي، نو دک انسان خو کچرته خپل ځان مسلمان ښکاره کړی د اسلام سره یې څه تعلق نشته، د اسلام نه ووته. ٹھیک شوه جی. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لا تتخذوا الذین منسی تاسو ای خلق لرا نتخذوا دینکم چنسی دی دین ستاسو لرا هدوان پټوکو سرا ولعبا او په مسخرو سرا من الذین دا ای خلقنا اوتوا الکتاب چې ورکړل شوی دی ته کتاب من قبلکم مکې ستاسونا والکفار کافرانو لر اولیاء په دوستۍ سرا واتقوا الله ویریږئ د الله تعالی نه پسو فی موالاتهم د دوی د دوستۍ په معامله کې. ان کنتم کچرتی تاسو مؤمنین ایمان راوړونکي پسو په وحدانیت د الله تعالی. واذا نادیتم هر کله چې اذان کوئ تاسو الی الصلاة د منځ دپاره څه ذکر بیان د استهزا د هغې چې ګوره دی استهزا چې کوي که نه نو د استهزا کیفیت یې څه دا دی. وَإِذَا نَادَيْتُمْ هر کله چې اذان کوئ تاسو الی الصلاة د پاره د منځ اتخذوها نو نیسي دی دی لره عضوا په ټوکو سره ولعبا او په مسخرو سره. اذان پورې ټوکې، اذان کوونکي پورې ټوکې، د اذان کلماتو پورې ټوکې. نو ذالک دا بانهم په سبب د دې سره قوم یو داسې قوم دی لا یعقلون چې دی عقل نه لري، بې عقله دي. قل ورته ووایه ای نبي علیه الصلاة والسلام یا اهل الکتاب ای اهل کتابو هل تنقمون منا آیا تاسو عیبونه ټوئ په مونږ کې الا مگرن په دې خبره باندې آمنا بالله چې مونږ ایمان راوړی په ذات الله تعالی. نو علما ذکر کوي وایي دغه اهل کتاب یو ډیمانډ کوي، یو ډیمانډ کوي، هغه دا دی دی به وی که چېرته دا خپل دین هم پرېښوده که نه نو وی مونږ تاسو ته هېڅ نه وو. نو نن هم ګورې د اهل کتابو دقه یو ډیمانډ دی چې اسلام پرېږدئ نو بیا دله پیسې هم درکوي، بیا دله چې کوم نه هغه بیا هغوی تاسو ته هېڅ هم نه وایي. د هغوی د یو څیز نه نفرت دی، هغه د مسلمانانو ایمان، هغه صحیح عقیده، هغه د الله تعالی وحدانیت، هغه د الله تعالی د شریعت پابندي. ان آمنا دا چې ایمان راوړی دی مونږه بالله په وحدانیت الله تعالی وما او پا کتاب باندې انزل الینا چې نازل کړی شوی دی مونږ ته وما او پا کتابون انزل چې نازل کړی شوي دي من قبل مخکې د دې نه چې کوم تورات او انجیل دي که نه، تورات او انجیل دی. نو د تورات او د انجیل د نزول پاغي زمونږ ایمان دی. تاسو خپل مذهبي کتابونه هم نه منئ. وان اکثرکم بیشک اکثر د تاسو نه فاسقون نافرمانان دي د الله تعالی، انکار کوونکي دي د خپلو کتابونو نه. قل ورته ووایه ای نبي علیه الصلاة والسلام هل نبئکم آیا خبر درکم تاسو ته بشر په بدتر سره من ذالک د دغې خبرې نه د دې نه ناکاره درته ونښیم څه دی مثوبة د جهته د ثواب او د عذاب نه عند الله په نزد الله تعالی من دین د هغه چا دی لعنه الله چې لعنت کړی دی الله تعالی په ده باندې چې څه دی د دی هغه دین د دی خود ساخته خبرې دي. وعذب علیه غصه کړی د الله تعالی په دی باندې وجعل منهم او ګرځولی دي د دینا القردة شادوګان والخنازیر او خنزیران شکلونه ولا مسا کړیو سو شکلونه ولا الله تعالی بدل کړیو. وعبد الطاغوت یو عبادت کوونکي د شیطان اولئک دک خلق چی دی شرن بدتر دی مکانن د جهت د مرتبینا وضلوا گمراه شوي دي عن سواء السبیل د لارې برابرینا سدي بدترین هغه خلق دی چې کم د الله د قوانینو مخالفت کوي، کم د الله تعالی د قوانینو په مقابله کې روزي، د پیغمبرانو مقابله کوي، د شریعت مقابله کوي، د الله په احکاماتو کې دی د خپل مفاد طالبان وي، دغه خلق بدترین خلق دی. وَإِذَا جَاءُوكُمْ هر کله چې دی راشي تاسو څخه
قالو نوائی دی آمنا ایمان ناوڑے دے منگا لسانن و نفاقن پجب باندی پجب باندی خو خپل ځان مسلمان ښکارا کوي خو په دې زړه کې دنه ایمان نی ښا وقد پتا کی سراب دخلوا بالکفر داخل شوی دی په کفر کې وهم دی چې دی قد پتا کی سرا خرجوا وتن کی دی اسلام ظاهری نبی په دې خبر سراب د دې د اسلام سره تعلق نشته صرف په دې جبه باندې چې دی دا کوم خبره کوي کنه نه دکا صرف د اسلام دا خبره د دې د پاره مفید نه ګرځي تر کومه پوری چې ایمان د دې په دې زړونو کې مضبوط نه ښا واللہ واللہ تعالی اعلم پوئیگی بما پاس باندی کانو چیری دی یکتمون پٹون کی دا منافقتنا وترا کثیرن وینی بتڑیر منہم ددینا یسارعونا چی تیزی بکی فی الاسمی پا گناہ کنو مطلب تینا شرک تیخا والعدوانی او پا ظلم کی واکلهم السحتا او پا خوراک ددی حرام لرا رشوتون بے قولل او ددی مکی ددی خلقو د دې مالونه به خوړل او دا به د خپل ځان د پاره حلال ګڼل وې دا خو بيدینه دي دا خو مشرکان دي او د دې مال به زمونږ د پاره استعمالول جایز دي ښا لبیسا خامخا ډیر بد دی ما سکانو چې دی عملونه کوونکي د شرک او د زیاتی او د ظلم نه څه چل به کو هغه ظلم به کو د خلقو په مالونو باندې په ځانونو باندې په عزتونو باندې ښا لولا ينهاهم الربانيون ولنمن كيد لرغ ربانيين راهبان ددي والاحبار علماء ددي عن قولهم الاسم دا خبر ددي دا گنانا چه سکی دا شرک کما خبر کئی قام واکلهم السحت دا خوراک ددي دا حرامنا لبیسا خام خادر بد دی ما اغا سکانو چیو دی یسنعون کون کی مطلب دا دے کنا دا کم نا فرمانی چی دی کئی دا کم آرام توبون چی دی کم کئی او دا اغی دا پارے بیوزان لے او دلیل مقرر کری کنا ندک دلیل دک عمل کول اللہ وی دا دیر ناکارا کار دکھا وقالت اليهود وایدا یهودیان ید اللہ الہ سند اللہ تعالی مغلولتانی بن کڑشوی دی علماء کرام ذکر کئی کنا وی چکلا پا دی یهودو بندے با فقر را لے کنا پا دی بندے با در رزق تنگی را لے کنا ندی با بیا بل شانت خبر بے شروع کری ونعوذ باللہ وی دا اللہ تعالی سخوی دا دی سیدونو کمی را غل دے زکوی مونگ لگ لگ را کئی تا زکوی مونگ لگ لگ را کئی حالانکہ سے دے اللہ تعالی دا دے انسانانو دا ارزاق دا دی دا رزقونا دا امتحانن کلے پچائے کم کیو پچائے سیوا کینو چالے لگ ور کیو چالے دیر ور کی نو دا کلگ او دیر راتلل چے کم دے کنا دا امتحان وی دا اللہ دا طرفنا اس دا دا امتحان مرتبہ و نوعیت مختلف وی خواہ غلت ایدیہم غلت بن کڑے شوی دی ایدیہم لا سند دی ولعنو لعنت کڑے شوی پدی باندے بما پاس باندے قالو چوائی دی بل یداہو بلکہ تصرف تا اللہ تعالی مبسوطتانی کلاو دی دا ساد پارا مفتوحتانی علی البر والفاجر دا اللہ تعالی چکم قدرت تے دا اللہ دا رزق دروازی خزانی دا نیک دا پارا و دا بد دا دوارو دا پارا کلاو دی خواہ خو بعضی اوقاتو کی اللہ پہ یو انسان امتحان نولی اللہ لٹائی چی پا دا اگا ایمانی مرتبہ سمرا دا دے پا دی اخپلی ایمانی مرتبہ کے سمرا مضبوط تے خواہ ينفقو خرج کیف یشاء سرنگی چی اغواری اللہ تعالی ولیزیدن خام خازیاتی کثیرا دیر منہم ددینا ما قرآن انزل الیکا چنازل کڑ شویلتا تھا من ربکا دجانب درفستانا تغیانا سرکشی و کفر و کفر ددئی مطلب دا قرآن مجید دا نزول اگرچہ دا ہدایت سازو سامان دے خود دغه یهود او دغه نسوارا او د پارا د دې د سرکشی د دې د عناد او د دې د الله نه د لریوالي سبب چې کم نه د قران مجید ګرځي ښا کم دی والقینا لازم کلمنگا بینم فما بین د دې کې العداوه دشمنی والبغضاء او بغض
الى یوم القیامت تر قیامت تورد پوری. نو د یهودو د نسواراو چې کم دی کنه د یهودو د نسواراو الله وی تر قیامت تر رد پوری به د دی په مابین کې دغسې ړونو کې به یو بل نه نفرت وي د یو بل نه به هغه لرېوالی د یو بل ته به په دې زړه کې هغه کینې او خیرې پراته ښه. کلما هر کله چې اوقدو نارن بلکې دی اور لرا للحربی د پاره د جنگ اطفأها الله نو ختم بکی اللہ تعالی دی لراب ویسعونا ہمیشہ بکی دی فی الارض پزمکہ کی پسادا پساد لراب. علماء ذکر کئی کلما اوقدو اے اجتمعو ہر کل چم دی دا اللہ دا دین خلاف را یودائی سی کنا اللہ تعالی با دا دی پمابین کی تفریق راولی دا دی دا جماعت و دا دی دا دلی با اللہ تعالی ختمی کی خواہ. ٹھیک شو جی. واللہ اللہ تعالی لا يحب المفسدین نخوخی فساد کون کلالا چکم فسادیان دی نا دا فساد دا مطلب سرے مشرکین ذکر پا دنیا کی دا طولنا لوی فساد دا دا اللہ دا ذات سر بل شریک جوڑو لکھا. ولو ان اہل الكتابی ولو ان اہل الكتابی کچرت دے کتابو آمنو ایمان راڑو واتقو اوزان اساتو پرزگاری اختیار کړه لکفرنا خامخالر بکم عنهم ددینا سیئات برایان ددی. علماء کرام ذکر کئی ویدل تک اللہ تعالی دغی اہل کتاب تا دعوت الى التوبہ ورکی خوا چی تاسو سو کئی اسم پا دی خپلو آرام توبونو باندے اللہ تا توبہ وباسی پا دی پیغمبر علیہ السلام او پا دی قرآن باندے ایمان داڑی اللہ تعالی بمو اسم ماف کی خوا اللہ بمو اسم ماف کی. خو شرط پا پکی دائی چیسے چل با کوئی ایمان براڑی پا پیغمبر علیہ السلام باندی او پا قرآن باندی خوا. ولو ان آل الكتابی کچرت دیل کتابو آمنو ایمان راوڑے پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی واتقو اوضان ساتلوے دا چانا دا دی یہودیت او دا نصرانیتنا لکفرنا خام خالر بکمونگ عنہم دا دیناب سیئاتهم برایان دا دی ولادخلناهم خام خاداخل بکمونگ دی لرا جنات النعیم باغونو دا میشو سیدو تا دا نعمتونو چکم جنت تے کنا اگی تب اللہ وی داخل کنو. نو علماء ذکر کئی کنا حضور فرمائیں وی دری کسان دا سیدی چا گئی تا اللہ تعالی دا یو عمل دا وجن ڈبل اجر ور کئی خواہ دا ہر یو عمل ثواب بتا دگنا ملاویگی باقی کی یو سدے یو اغا اہل کتابی چی دا دی اسلام نمخ کی اغا پا بل دین سماوی پیروکارو او بیا اسلام قبول کد اسلام پا دائرہ کی داخل شکنا نو داغی اہل کتابی تا دا یو عمل اجر ڈبل ملاویگی خواہ. ٹھیک شوا. دویم اغا غلام دے چی دے دا خپل مالک دا اغا خیال ہم ساتی او دا اللہ پا عبادت کے ہم سکمین راولی او درم پا اغی کی خزدہ چی دا اللہ حکم ام پورا کئی او دا خاون تابیداریم کئی کنا ندی تا دا یو عمل اجر اللہ ڈبل ور کئی خواہ. زنوام گورے دا اللہ پیغمبر ارشاد فرمی حدیث تے مستقل خواہ خجی ولو انہم کچرت دی اقام التورات قائم کروے احکامات دا تورات لرا والانجیل و انجیل لرا وما او پاس باندی انزل الیہم چنازل کلشیو دی تمر ربیم دا جانب درب دا دینا لأکلو خامخا خوراک پکو دی من فوقهم پور ترسنون دا دینا ومن تحت ارجلهم اولان دی دخپو دا دینا. مطلب سرے مطلب پردق کی ورطا اللہ تعالیٰ پر حیور کڑی وقار پردق کی ورطا اللہ تعالیٰ پر حیور کڑی وقار خوب شرط پا پکسی دا اللہ احکامات نا پیش کول پا خپل زان باندی. منہم باز ردین امتن یوڑا دا مقتصرتن چسدا منصف مزاج دا وکثیر دیر منہم ددین ساڑیر بد دے ما اغسی عملن چی عملن کون کی دی یا ایوہ الرسول اے پیغمبر علیہ السلام. نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے چی پا مخ کی رکو کی دا اہل کتابو دا عدم التبلیغ بالتورات پوشو دا اہل کتاب چیو کرا نو دای با دا تورات او دا انجیل پا خپل اصل شکل کی دا اغی تبلیغ بینو کو خوا. نو پدی کی پیغمبر علیہ السلام تا حکم کیگی چی سرے بتبلیغ القرآن چی دا اللہ حبیب تا دا اللہ قرآن ارسو دے خلق تا خوا.
ٹھیک شوا یا ایوہ الرسول اے پیغمبر علیہ السلام. نو علماء ذکر کی اثبات رسالت تا پیغمبر علیہ السلام. بلغ ارسواب ما اغطول احکامات انزل الیکا چنازل کرشوی تا تا من ربکا دجانب درفستانا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ كَچَرْتَوْنَ کتادا کار فما بلغتا پس نبی ترسون کے رسالت و احکامات دا اللہ تعالی سرے تب دا اللہ دا طرف نتا تا چکم وحی رازی کنا دا بخلق تا بیانے. واللہ اللہ تعالی یعصمکا حفاظت پکیستا من الناس دا چانا دا شر دا خلقنکا. علماء ذکر کئی وی دا دی آیت تنازل دو نمخ کی یو پہردار با دا حضور علیہ السلام دا حفاظت تا پارا مقرر کا. دا حضور دا حفاظت تا پارا با یو صحابی جی کم دن اغبا صحابہ کرام با ڈیوٹی کولا چی چتا دا اللہ پیغمبر تا دا یہود و دا نسوارا تکلیف ان رسائی خوا. ٹھیک شوا و چکل دا آیت کریمہ نازل شکنا چی واللہ یعصمک من الناس دا اللہ پیغمبر صحابہ کرام تیوی صحابہ اس چکندر حق زما دا سوکئی کولو ضرورت نشتے اس زما حفاظت پا اللہ کئی کا زیوی تاسو. نو علماء کرام ذکر کئی دا دک کدائن دا پہردار سو شوا چھوٹی شوا خجی. واللہ اللہ تعالی یعصمکا حفاظت پکیستا من الناس دا شر دا خلقنا. ان اللہ بشک اللہ تعالی لا یهدی القوم الکافرین ہدایت نہ کئی قوم کافرانو تا. قل وتو اے نبی علیہ السلام یا اہل الکتاب اہل کتابو لستم نہیں تاسو علا شین پیو دین معتمد باندے حتی تردی پوری تقیم التوراتا چنافس کی تاسو تورات لرا پا عمل سراب ترکمی پوری چی تاسو پا خپل مذہبی کتاب باندی عمل نہیں کرے تاسو دا اغی پا مقتضا باندی نہیں روان شوی نو تاسو چرم جی کم دکنا تاسو پا حقیقت کے دا اللہ و دا اللہ دا احکامات پابند نشی جوڑے دیکھا. والانجیل او دا انجیل وما اوپا کتاب باندی انزل الیکم چنا ذکر شویر تاسوتا من ربکم دا جانب درفستا سناب ولیدیدن خام خازیاتی کثیرن دیر منہم دینا ما سو انزل الیکا چنا ذکر شویر تاتا من ربکا دا جانب درفستانا تغیانا پسر کشی کی و کفرا پا کفر کی. فلا تاسا مغم جن کی گا تو علی القوم الکافرین پا قوم کافرانو باندی خپکی گا ما دا اللہ پیغمبر تا اللہ تعالی تسلی ورکی چی اے دا اللہ حبیبا دا دی پا دی نفرت پاندی دا دی پا دی دشمنی باندی دا دی پا دی مخالفت پاند لخکتا پورتا مکو اللہ اغبستا حفاظت کی او اللہ دا دخ کی اسلام چی دا چاہتے دا دی دا رسول اغا پیسالا کری دا کرا اغی تبا اللہ دا ہدایت ور رسی اگئی تب دا پیغام ہدایت ورسیقا. او بلا خبرہ چی اے اہل کتابو ورستاسو دا نجات سامان پدی کے پروت تے چی تاسو با دا حضور علیہ السلام نبوت او رسالت تسلیم ہوئی تاسو با قرآن منی کچر تا قرآن او دا اللہ دا پیغمبر دا منون نمو انکار اککنا نو تاسو با دا خپل کتاب منون کی ہم نہیں تاسو دا اس یو عمل با دا اللہ تعالیٰ پنیز باندے قابل قبول نی ذکر دا عمل دا قبولیت تا پارا معیار دارے کنا چی دا اللہ تعالیٰ پٹولو کتابونو ایمان نارل دا اللہ پٹولو پیغمبرانو باندے ایمان نارل دا اللہ تعالیٰ دا طرف نا سمر چی کتابونو دی سمر چی اللہ پیغمبران ناری گری دی کنا اگا بحق و سچ منی. ان الذین بشکا خلق آمنو چی ایمان راوڑے دے والذین خلق ہادو چی یہودیان دی والصابئون یا صابئین دی والنصارى نصارى دی من آسو کامنا چی ایمان راوڑے باللہ پا اللہ تعالی باندی والیوم الاخر پورت داخرت باندی وعمل صالحا وعمل یکنیک فلا خوف پس نبوی سیر علیم پدی باندی ولا هم یحزنون و نبدی غم جنشی. نو اللہ تعالیٰ دل تک قانون ذکر کئی چھے گوارے دا یہود وی کنا چھے منگ کبھی عرص کونو اللہ تعالیٰ وی منگ تسنوی منگ کبھی کا عرص کو کنا اللہ تعالیٰ دا دخ کی خبر تردید کئی چھے گوارے دا اللہ پنیز باندی یو قوم تا استثناء ندا حاصلہ یو قوم تا اللہ تعالیٰ استثناء ندا ورکڑی چی گینی دق قوم دا اللہ دا عذاب نخلاص تے و دی قوم تا با اللہ سنوی نا بلکہ ہر اغا انسان چاہے اغا سے چلو کو دا اللہ وحدانیت امنو
هغه انسان چې د الله د وحدانیت سره د الله ټول پیغمبران حق ومنل، د الله ټول کتابونه حق ومنل، د الله فرشتي د الله مخلوق ومنو، قیامت حق ومنو، بس دغه مسلمان دی. او دغه د الله تعالی زمونږ د ستاسو نه مطلوب دی. ګورې دغه مطلوب دي زمونږ نه چې تاسو به د الله وحدانیت منئ، د الله د ټول پیغمبران دا به حق منئ، د الله تعالی د طرف نه قیامت چې کوم دی دا به حق منئ، د الله فرشتي به حق منئ، د الله کتابونه به حق منئ. دا زمونږ د عقیدې غټې غټې خبرې دغه دي. ٹھیک شوه جی؟ کم دی لقد پتاکیک سراب اخذنا وسیو منگا میساقا کلک وعد بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا چس چل بو بی اللہ تشرکو باللہ. اللہ تعالی دین پا تورات و پا انجیل کی وعدہ غستی با چی دا اللہ دا ذات سر بسوک شرک نہ جوڑو. وارسلنا را لے گل منگا الیم دیتا رسولا پیغمبران سو 4,000 سلور زر انبیاء اللہ پا دی کرا لے گلیو. دا حضرت موسیٰ نواخلا تر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پورے. کلما ہر کلا چی جاءہم را بلدی سقا رسول نیو پیغمبر بما پا احکامات باندی لا تہوا چی نبخوخو انفسهم نفسنو دی نو ففریقا پسی وڈل دی پیغمبرانو کذبو دروغدنو گنل دی غی پیغمبرانو لراب وفریقا او یوڈل دی پیغمبرانو یقتلون قتل قل دی. علماء کرام ذکر کئی فریقا یوڈل دی پیغمبرانو لکا حضرت عیسیٰ علیہ السلام او محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی دمانو نے انکارو کو. او حضرت یحییٰ او حضرت زکریہ علیہم الصلاة والتسلیمات چکم دے کنا اغی دوارے قتل کرل خواہ. وحسبو گمان کون کیو دی اللہ تکونو دا چی واقعی بنشی دی فتنة عذاب فعمو پسڑاند شدی دلیدو دا ہدایتنا وصمو او کان شدی دا وریدو دا حقنا ثم تاب اللہ بیا رحمت نازل کا اللہ تعالی علیم پدی بندی پس سارا وردقهم التوبتا دا توبی توفیق و تورکو اللہ ورطا حضرت عیسیٰ رولی گخا. ثم عمو بیاراند شدی دی ہدایتنا وسمو او کان شد اوریدو د حقنا کثیر دیر منهم ددینا والله اللہ تعالی بصیر لنکر بما فعاسمان یعملون چعملون کبی دی. مطلب تینا سرے حضرت عیسیٰ اللہ رولی گو نو دا د دې لپاره بشارت او د توبې یو موقع وه، خو چې د هغه انکار وکړو نو بیا ورته الله تعالی د دې د اصلاح دپاره بل پیغمبر راولېږو چې هغه زمونږ ستاسو پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نبوت تمنو نه هم د خلق انکار وکړه. واللہ اللہ تعالی بصیر لدن کرے بما پاس باندی عملون چی دی عمل کئی. لقد پتا کک سرا کفر الذین کفر کردے خلقو قالو چوائی دی ان اللہ بیشک اللہ تعالی هو المسیح ابن مریم دا عیسیٰ بن مریم دنو رد را لے پا دین اسواراو باندی. ذکر ما در طویلیو چی دین اسواراو دری ڈلی دی خواہ یو تے فرقی یعقوبی آوئی بل تا فرقی ملکانی آوئی او درم تا فرقی نستوری آوئی خواہ. دا دری فرقی دی او دا ہر یو فرقی زان زان لا عقیدہ دا خواہ. ٹھیک شوا یو فرقہ داوئی کنا وی خدایان نعوذ باللہ وی دری دی اللہ بی بی مریم او حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا دا دی نسواراو دا یوی فرقی عقیدہ دا خواہ. ٹھیک شوا بل وڈالا پدائی کے چکم دا کنا اگئی وی حضرت عیسیٰ علیہ السلام بعینہی اللہ دے نعوذ باللہ وی اللہ تعالیٰ دے دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا دی بدن کی حلول کرے دے وی دنیا کی ظہور چی اللہ کم کرے دے نعوذ باللہ کنا اگوی پا شکل دا حضرت عیسیٰ باندے پوئی گئی تاسو دغه خبر. او بل علماء بل د کما فرقه دا کنا اغی سوئی اغی وی اصلیت کی اللہ دا پلار نعوذ باللہ بی بی مریم دا مور دا جی کمنر دا بی بی نعوذ باللہ او حضرت عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ وی دا دا اللہ زوی دے نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ دی
الله تعالی دې چې کم نه هغه د دغه خبرونه امان راکړي. نو علماء کرام ذکر کوي وایي د دغه نسوارو آپس کې د درې ډلو درې عقیدې دي او موجوده چې په دې کې کومې دوه فرقې دي که نه، نو یو ته کیتولیک وایي او بل ته پروټسټنټ وایي. ټیک شوه، کیتولیک او پروټسټنټ. نو دا کیتولیک چې کوم دی که نه اصلیت کې دا هغه مذهب پسند ده چې کوم نسوارا دي نو هغه دي، او دا هغه خلق دي چې دی د ګرجې سره وابستګي ساتونکي دي او دی د هغه سوپیریارټي د دې ګرجې چې کوم ده نه هغه تسلیم کوي چې بس ګرجه څه وایي د دې هغه مذهبي مشر چې څه وایي هغه کار څه وایي، نو که غلط وایي او که ټیک وایي بس دا به منلی شي. ٹھیک شوا. او دا چې کم کله د کیتولیک د عیسایانو دا شرارتونه د حد نصیبا شو کنه، د خلقونه به په مختلفو طریقو باندې پیسې راغونډول شروع کړل، نو دا خلق تنگ شو کا. نو د بغاوت یو سلسله جوړه شوه، یو نو په دغه کې بغاوت سره چې کوم نه په دې کې یو نوې ډله جوړه شوه چې هغې ته پروټسټنټ ویل کېږي. پروټسټنټ ورته ویل کېږي چې سره دا ګرجي والا چې کوم خلق دی که نه وایي دی د دې مذهب استعمال غلط نشي کولی، دی مذهب د خپلو مفادو دپاره نشي استعمالولی. دغه چې کوم نه د دې پروټسټنټ بنیاد د دغه خبرې نه دی. ما درته ووایي لومبۍ پکې درې فرقې، بیا چې کوم نه اوس موجوده دا چې کوم دي که نه نو دا په دې کې دا دوه ډلې ښکاره دي، یو ته کیتولیک وایي بل ته پروټسټنټ وایي. او پروټسټنټ ورته وایي په دې بنیاد باندې وایي دا باغیان دي د ګرجې نه. او ډېر لوی ټاپک دی په دې باندې او ډېر لوی بحث دی په دې، خو تاسو ته که په هغې باندې ځم نو بس دا شته به رانه پاتې شي. زه په بل ټایم به انشاءالله راته دا ایکسپلین کوم. کوم دی جي؟ لقد پتا کی سرا کفر الذین کفر کړه خلق قالو چې وای دی ان الله بشک الله تعالی هو المسيح ابن مریم دا عیسی ابن مریم دی. وقال المسيح فرمایلی دی عیسی علیہ الصلوۃ والسلام یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اعبدوا الله بندگی وکړئ د دې الله تعالی. اعبدوا په معنا د وحیدو سره الله یو اومنئ، نو بیا چې یو دی نو د هغه عبادت وکړئ. ربي چې رب زما دی و ربکم او رب ستاسو دی. انشان دا دی من هغه څوک یشرک بالله چې شریک جوړ کړه الله تعالی سره. فقد پتا کی سره حرم الله حرام کړه دی الله تعالی علیه الجنت په د باندې جنت ومأواه ټکانه د النار د دوزخ ته. وما للظالمین نووی د پار د ظالمانو من انصار څوک مددگار. لقد پتا کی سره کفر الذین کفر کړه دی خلق خالو چې وای دی ان الله بشک الله تعالی ثالث ثلاثه دریم د پدریو کی. نو علماء کرام ذکر کوي اگر رد په فرقه قائله هغه چې کوم عقیده د تسلیث لري. وما من اله نشتر سوک معبود برحق الا اله واحد مگر معبود کیو دے عقلا او نقلا. ثبوت چی دا الہ دے نو اگا یو دا اللہ ذات تے خواہ. وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا كَچَرْ تَمَنَنُ چُدَئِ عَمَّا دَا سَنَيَقُولُونَ چِوَئِ دَئِ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ خَامَخَوْ بَرَسِيَ خَلْقُتَا كَفَرُوا چِ کافران شوی دی منهم ددینا عذاب علیم عذاب دردناک. افلا یتوبون دی توبه نو باسی اللہ اللہ تعالی تا ویستغفرونه دا چی طلب د بخنیو کی دی اللہ تعالی نا. واللہ اللہ تعالی غفور بخون کے رحیم رحم کون کے ذات تے. مل مسیح ابن مریم ند عیسیٰ بن مریم الا رسول مگر پیغمبر دا اللہ تعالی دے. نو علماء کرام ذکر کئی اللہ تعالی دل تکی قول فیصل ذکر کئی خواہ چی دا عیسیٰ علیہ السلام اللہ ندے دا اللہ زوی ندے درم پدریو کی ندے. نو عیسیٰ صدے اللہ جواب ورکی الا رسول دا اللہ پیغمبر دے اللہ پیغمبر دے. اللہ تعالی ورته د افضلیت مقام ورکړی دی مرتبه د نبوت باندې پایس کړی دی. خو ګورې مرتبه د الوهیت والا دا علو فی الدین د دې نه بزان ساتي. ٹھیک شو جی کم دی قد پتا کی سرا خلط تیر شوی دی من قبلی مکر دی عیسیٰ علیہ السلام نا رسول پیغمبران و امه مور دی عیسیٰ علیہ السلام صدیقت سوا رختنی و پا کرامات اخپلو سرا کانا دی دادوارا عبدینی بندگان دا اللہ یا کلان الطعام سدی
خورون کی دی خوراک لرقا نو دای محتاج دی خوراک تا نو چې کم سیس کے احتیاج بھی کنا نو اغا الہ نشی کی دیقا ذکا الہ با محتاج نی خجید انظر اگوراب کیف نبینو سرنگ بیانو منگا لهم الآیاتی دید پاراغا دلائل د توحید ثم انظر بیا اگورا انا یوفکون کم طرف تاڑی گی دید حقنا قل وتوے نبی علیہ السلام اتعبدون بندگی کوي تاسو من دون الله ما سوا د الله تعالی نه ما د اصلا یملک لكم چې اختیار نه لري تاسو د پاره ضررا د ضرر لري کولو ولا نفعون د نفع رسول د نفع او د نقصان اختیار من الله دی تا چې ضرر را رسی کنا نو د ضرر لري کون کې د الله ذات دی تا چې نه پر رسی نو د نه په د الله په حکم باندې ښا ٹھیک شوا نو کچتا اللہ دا تنپ در کول غواړي نو د دنیا یو طاقت در نشی لر کوله او که اللہ دا نقصان در کول غواړي د دنیا یو طاقت دا تنپ نشی در کوله خوا ٹھیک شوا جی نو یو عمل دا تخیم خوا نو چونکہ یو رمضان المبارک را روان دی کنا نو دا نفع و دا نقصان خبر مخی ترالا نو یو خبر مزین ترالا بیا ببهی رشی دا رمضان المبارک رنبی شپا چی وی کنا نو در رمضان المبارک د لومبۍ شپه چې کله اعلان وشي چې سبا کې خیري روژه ده نو په دغه شپه باندې سورت فتح چې کوم ده نه هغه دا یو ځل ویل پکار دی ښه سورت فتح مختصر غونته کې سورت دی نو چې ها جی بس چې څه ټایم کې ویل شي جي د ماښام نه پس تر سحر ماقام نه پس تر سحر نو چې کله د دغه شپه کې مو سورت فتح ووی کنه نو ټول کال به مو الله تعالی د غمونو نه ساتي ټول کال به مو الله تعالی د فقر او د فاقی او د غربت نه ساتي ټول کال به در باندې الله تعالی خوشحالي راولي تا ٹھیک شو جی نو سورت فتح شپږشتمه سپاره کې یو ځل دی یو ځل نو ډېر خیر او برکت دی نو د نفع خبره راله نو چې ورګه دا د فتحنا لك فتحا مبین مختصر صورت ته نو وو بکنه ان شاء الله خجی والله والله تعالی هو السمیع العلیم دا الله تعالی اوریدل کړه خبر الرب العلیم خبردار د تاسو په افعال باندې قل وتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا اهل الكتاب لکتاب لا تغلو تجاوز مکوی د حدنا فی دینکم فعقائد اخبلو کی غیر الحق پنا حق سراب چې تاسو د حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په مرتبه کې د حد تیروزی چې د بندګۍ نه الہ تو رسوي دا د تجاوز د حدنا نو شریعت چې کوم دی مونږه تاسو ته حکم کړی دی چې حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام انسان دی خو په انسانانو کې افضل ځکه پیغمبر دی خو ګوره افضلیت دومره هم نه دی چې تاسو مرتبه د الله ته ورسوي پوهیږئ تاسو ولا تتبعوا تاسو تابعداري مکوئ اهواء قوم د خواهشاتو د یو قوم قد په تحقیق سره ضلوا ګمراه شوي دي من قبل مکر دینا واضلوا كثيرا ګمراه کوونکي ډېر لرا وضلوا ګمراه شوي دي عن سواء السبيل د لارې برابرنا اذان وکړئ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي
على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حقا لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحیم لعن الذین علانت کڑ شویر پای خلق بندی کفرو چی کافران شوی دی من بنی اسرائیل دا بنی اسرائیلنا علی لسان داود پجبد داود علیہ السلام بندی وعیسی بن مریم او دا عیسی بن مریم دا عیسی علیہ السلام زوی دا بی مریم بندی علماء ذکر کئی وی مخ کی رکوع کی مذمت اہل کتاب ذکر شو اس پدی رکوع کی ددق کے اہل کتاب دا اللہ دا رحمت نلروال ذکر کیگی چی دغا اہل کتاب اگر چی زانتا دا یو دین سماوی پیروکار وی او دیر اعمال و عبادات دا دی تصور دا چی گنی دا منگ دا اللہ دا پارکو خود دین باوجود دا خلق دا اللہ دا رحمت نلری دی ولی لری دی دا اگی سبب دلتا ذکر کیگی خواہ ٹھیک شو جی لعن الذین لعنت کڑ شویر پا خلق باندی کفرو چی کافران شوی دی من بنی اسرائیل دا بنی اسرائیلنا اغ خلق چی سو ہیلی جوڑا کڑی وا دا خالی پورز باندی اخکار تخا علی لسان داود پجبد داود علیہ السلام باندی وعیسی بن مریم پجبد عیسی بن مریم چاہتا فی حق اصحاب مائدہ کہ کم دا خوانچی والو کنا حضرت عیسی علیہ السلام دا اغیب بارکی جے کم دا بدعا وقتی ونوم ذالک داب بما پسوب داغی سرا سوچنا فرمانی کا ان کی دی وکانو دی یعتدون دا حد نتیر وطن کی کانو دی لا یتناہونانو منک ان کی خلق لران عن منکرن دنا رواونا فعلو چک ان کی دی لراب نخپل بیم چی اوکار کو نزانی تینا نرستو کو خوچی بلی ام سڑی بے ناروا کار کو کنا ندائی با دا اغید منکولو کوشش نکو نہیں بس وی بس لگیا دی مڑا دے خپل قبر کی بس عملی بس دا خپل معاملہ دا حالانکہ پیغمبر علیہ السلام منگا تاسو تا ارشاد فرمائی چی من رآ منکم منکرن فلیغیرہو بیدیہی چی او ناروا کار دی اولی دا کنا نو پلاسی منی کا وَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ کچرت پلاسو دا منکولو دی طاقت نی کنا نو سچلو کا پبلسانہی پجب سرے منی کا وَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ کچرت پجب متنشوے لے کنا نو سو کا فبقلبه پسڑکی ورتبد اگورا خور پسی متصل وی وذالک اضعف الایمان دا پدی زڑکی ورتبد قتل چکم دکنا دا دا ایمان دا طول لاندی درجہ دا خواہ دا ایمان دا طول لاندی درجہ نو کوشش پکو چی دا ایمان دا لاندی درجینا نا لگن تکی دا دی ایمان اگر دا پورتا درجی تزان دا رسول کوشش پکو خواہ پورتا درجی تبا نو مطلب دا دے یو ناروا کار دا عقید روکتام حتی الوسع حتی الامکان کوشش پکار دے خواہ لبیسا خامخا دیر بد دے ما آسکانو چیودی افعلون کا ان کی تراوین با کثیرن دیر منہم ددیناب یتولون الذین چی دوستی با کیا خلق سرا کفرو چی کافران شوی دی لبیسا خامخا دیر بد دے ما سقدمت چوڑان دی کڑی دی لهم دی تانفسهم نفسنو دی مطلب دا منافقان دا اہل کتابو او اہل کتاب چونکہ دا اسلام پا دشمنی کے دمر دا حد درجی تا رسیدلی دی کنا چھ مشرکانو تا ترجیح ورکی پا مسلمانانو باندی حالانکہ دیم دا خبر تسلیمی چھ مسلمانان دیو دین سماوی پیروکار دی خواہ
ان سخط الله دا چې غصه د الله تعالی د علیم په دې باندې وفي العذاب په عذاب د الله تعالی کې هم خالدون دی همیشه اوسیدونکي دي ولو کانوا کچرته وی دی یؤمنون ایمان راوړونکي بالله په الله تعالی باندې والنبی په پیغمبر د الله تعالی باندې مطلق پیغمبر حضرت عیسی دی که حضرت موسی دی حضرت داود دی حضرت ابراهیم دی کچرته یو پیغمبر خبره منله کړه نو دی به داسې نه کول وما انزل الیہما چه نازل کرشو دیتا متخذوهم نو نبوی سل دی مشرکانو لرا اولیاء پدوستی سراب ولیکن کثیرا لیکن دیر منهم دینا فاسقون فرمانی کون کری مفسرین دل تک نقطہ ذکر کئی خارجون عن دینهم دخپل دین نم اتریقا لتجدن مقامو بتو اشد الناس دیر سخت بخلقو کی عداوتن دشمنی کون کی للذین خلق سر آمنو چی مومنان دی الیہودا یہود مسلمانانو سرا د حد نزیات دشمنی چی سوک ساتینو اغا یہود دی خوا نو علماء ذکر کئی اشارہ دا خباست یہودو تا والذین خلق اشرکو چی مشرکان دی ولتجدن مخامویتو اقربهم زیاد نزدی پا خلقو کی مودتا محبت کون کی للذین خلق سر آمنو چی مومنان دی الذین خلق قالو چی ویدی انا نصارا بیشک منسیو نسوارایو نو علماء ذکر کئی وی د اسلام شدید ترین دشمن د دی اندون زیاد سخت دشمن د مسلمان سوکتے یہودی دیکھا یہودی جی کم دن دا د اسلام د ټولنه سخت ترین دشمن دے نبیا ورپسی اندو دیکھا ٹھیک شوا او بیا شریعت وی دا اللہ تعالی دا دی قانون مطابق وی دا دی نسواراو سنا سے درجہ کی دا دی مسلمانانو سر لگاو موجود بھی خواہ سنا سے درجہ کی دا دی مسلمانانو اگا خدا ترسی پا کشتے خواہ ذالک داب بأن منهم پسبب دی سرچ دینا قسیسینا درویشان دی ورهبانا و راہبان دی وانہم او بیشک دی لا یستکبرون تکبر نکی تکبر پکی نشتقا نو علماء کرام ذکر کئی وی قانون دلتا ذکر شو چی لتجدن اشد الناس عداوتا للذین آمنو نو ذکر دا مومنانو رالے نو دا مومنانو دا ایمان مرتبہ صدا وحدانیت اللہ تعالی ٹھیک شوا او بلا خبر صدا ورپسی ولتجدن اقربهم مودتا للذین آمنو چه کم محبت کون کی دا مسلمانانو سارا اگا سوکتی نسوارا نو علماء کرام ذکر کئی وی دا دی نسواراو تا دا دی نسواراو او دا دی یهودو چه کم دین دے دا دین باطل دے او دا مسلمانانو چه کم دین دے کنا کم شریعت دا کم قانون دی پیروکاری کون کری نو دا قانون حق دے چه اغلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خجی وَإِذَا سَمِعُوا وَرْكَلَ چِوَاوْرِ دِي مَا آسَ انزلا چنا دل کرشوی دی للرسول پیغمبر علیہ السلام تاب تراوینی با آیونهم سرگر دی تفیدو ڈکبوی من الدمع دا اخکناب مما دا سنعرفو من الحق چی پی جندون کی دی حق لراب علماء ذکر کئی دا مدینی منوری دا حجرت نمخ کی دا مکی دی کفارو چی کل مسلمانان دیر زیاد تنگ رل کنا نو پیغمبر علیہ السلام وی تقریباً دا 2 کسانو یو قافلی حبشی تا اولے گا لگا نو حبشہ جی کم وکنا دا دی موجودہ تقریباً دا ایتوفیا دا افریقہ جی کم در دا دی یو ملک تے حبشہ باندے مشہور ہوا علماء کرام ذکر کئی موجودہ چی دا قضائی کہ کم ملک آباد دے نو اگا جوڑ تقریباً ایتوفیا دے دا جی ایتوفیا او جی او جی خجی تفسیر ابن جریر لکلی دی کنا جی وی دا حبشہ چکم ہوا وی دا دی دریائے جدہ پاکبل چمتا بالکل جے کم در حق دی دریا سارا متصل یو علاقہ و چے اغیطہ بے حبشہ بیقا نو بس غالباً دا ایتوپیا رازی ایتوپیا رازی وی دک کسو مسلمانان دغیتا سے تقریباً 2 کسان لڑل ہجرتیو کو دغیتا ہجرتو کو نو بیا دا مکی دی کفارو دا دی مسلمانانو خلاف سازشونو جو اکلل
نو راولګېدل د مکې د خلقو د دوی د یو څو مشران چې کوم دغه هغه منتخب کړل او ډېرې تحفې تحایف یې وله ورکړې نو د حبشې چې کوم بادشاه و نجاشي هغه څخه یې دا تحفې تحایف وړي ورته یې وی زمونږ د مکې نه څه خلق وی راغلي دي وی څه وکوي وی مهرباني وکوي وی دغه خلق د دې حبشې نه څه کوي ملک بدرې کوي نو نجاشي فرمان جاری کې چې دغه خلق ته زما په دربار کې حاضر کړی شي نو علما ذکر کوي د مسلمانانو دغه ټیم کې چې کوم امیر مقرر شه کنه هغه د حضور علیه الصلاۃ والسلام د تر زوی حضرت جعفر طیار رضی الله عنه د مشر مقرر شو نو د نجاشي بادشاه په دربار کې چې کله پیش شو کنه نو حضرت جعفر طیار رضی الله عنه د سورت مریم تلاوت د نجاشي بادشاه په دربار کې وکړو نجاشي بادشاه په دربار کې چې سورت مریم تلاوت وکړه کنه نو نجاشي بادشاه په جړا شو او په حضور علیه الصلاۃ والسلام باندې غایبانه ایمان هم راوړی دی او حضور علیه الصلاۃ والسلام ته یو تحفه لیږلې وه هغه تحفه سورلي وه ښه ٹھیک شو جی نو دغه نجاشي بادشاه چې کوم کیفیتو د حبشې په دربار کې نو د هغې تذکره دلته کېږي ښه وَإِذَا سَمِعُوا وَرْكَلَ چِباوری ما قرآن انزل إلى الرسول چې نازل کړه شوی پیغمبر ته تران ویني ما عیونهم سترګې دی تفیض وډکې وي من الدمع د اوښکونه مما د آسن عرفو چې پیژندل کړي دي من الحق د حقنا یقولون وایي دی ربنا ای رب زمونږه آمنا ایمان راوړه زمونږه بک په تا سره ستا په کتاب او ستا په پیغمبر باندې فاکتبنا ولیکې مونږ لره مع الشاهدین سره د گواهی کوونکو نه وما لنا څه شوي دي مونږ لره لا نؤمن بالله دا چې مونږ ایمان به نه راوړو په الله تعالی باندې وما جانا چې راغلی د مونږ ته من الحق د حقنا ونطمعو تمه لرو مونږه ان یدخلنا دا چې داخل به کړي مونږ لره ربنا رب زمونږه مع القوم الصالحین سره د قوم نیکو کارونه